نه سلامت خیر وګرځېدې دوستانو خپرونې ته. همدرد صاحب را سره په خپرونه کې ده. همدرد صاحب هغه څوک چې ګرځي راګرځي په هېواد ګوټ ګوټ کې او هڅه کوي چې خپل د سولې پیغام وړاندې کوي او هم د جنګ نور په هېڅ نامه باندې نه غواړو تر نامه لاندې کمپاین شروع کړی. نو ورته ښه راغلاست. همدرد صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلي خپرونې ته. په پیل کې میوند صاحب تاسې او د لمر ماښام خپرونې ټولو کارکوونکو او لیدونکو سلامونه او احترام وایم. خیر اوسې. یو څه موده مخکې هم موږ تاسو راغوښتو خپرونې ته په باسکیل باندې تاسو یو پیغام خپراوه. اوس هم په هماغه کارونو باندې بوخت یاستئ؟ بلکل په هماغه وخت کې کابل ولسوالیو څو شمالي ولایتونو ته تللی وم، خو د هغه نه وروسته تکرارا څو ولایتونو ته بیا تللی وم. اما له کابل څخه تر هلمنده پر بایسکل ولاړلم. پر لاره ټول پراته ولایتونه ولسوالۍ کلي مې وکتله، د مختلفو خلکو سره مو لیدلې. بیا هم هغه پیغام چې په ټول هېواد کې نور په هېڅ نم جګړه نه غواړو. څه ګټه یې وکړه د تګ راتګ مو؟ د تګ ګټه به داسې واضح نه درته ووایی سمه، ځکه په جګړه باندې زموږ په هېواد کې سرمایه ګزاري کېږي او زه یو فرد یم، د دې ټولنې د جګړې زیانونه مې درک کړي، لیدلي مې دي. نو زه په مقابل کې فکري هڅونه کوم چې خلک د جګړې په ځای باندې د امن او د سولې لاره ونیسي. طبیعي ده چې هغه خلک چې سرمایه ګزاري پر جګړې باندې کوي د هغو تاثیرات به زیات وي، مګر د هغوی په مقابل کې زما همدا فعالیت ډېر تاثیرګذاره پاتې سوی دی. زه یو ساده مثال درته وایم چې میدان وردګو ولایت ته په اول ځل ځم، پر بایسکله باندې خلک ډېر بې ارزښته هېڅ وایده چې شي دی. خو دوهم ځلې چې زه ځم همهغه ولایت خلک چې دې پیغام ته په هېڅ ګوري برعکس مینه راکوي، میلمستیا ته بلنه راکوي او د دې پیغام په عام توګه دغه بدرګه کوي او وایي چې موږ په دې لاره کې څه درسره وکړو. نو دا د دوم ځلې تګ تاثیرات دي. همدارنګه په یو ولایت کې نوم یې اخیستل لازمه نه ګڼم. زه یو ځای کې تېرېدلم، په کلي کې زما په بایسکل باندې همدا غږ چلان دی په لاډ سپیکر کې چې په ټول هېواد کې نور په هېڅ نوم جګړه نه غواړو. څو ځوانان ناست دي د دوکانو سره، د کوچنۍ کوچنۍ لوټې راواخیستلې، وویشتلم یې. ولې وایه چې جګړه نه غواړو؟ ووایه چې جګړه غواړو چې موږ دې ملګرتیا وکړو. نو د داسې خلکو اذهانو باندې چې کله د جګړې فکر ورکوي یا یو معمولي ګټې دوی ته رسیږي، دوی بیا مستقیما جګړې ته مخه کوي. مګر زه د دې سره درېدلی یم تقریبا یو نیم ساعت وروسته خښنه هم زما غواړي. دا راته وایي چې تا نیکه لار اختیار کړې ده، موږ هم ستا ملګري، موږ مخکې نه پوهېدلو. کور وطن لومړی پوښتنه بیا وایم چې دا پوښتنې ولې وکړه. د کورنۍ غړي هم تاسو له لاسه ورکړي په جنګ کې وګول؟ وړونه مې وه، وړونه مې د خاله زامن مې، د کاکا زامن مې، داسې د کاکا زامن مې هم د لاسه ورکړي چې په مځکه کې یا په پټي کې په اوبو لګولو باندې مصروف دی. خو د جنګ مرمۍ راغلي پکښې مښتې دي، دی هلته ولیدلی دی په جوارو کې. 4 ورځې وروسته کورنۍ خبرېږي چې مړی دلته پروت دی. او پس له هغه داسې وخت راغلی دی چې موږ باید د ده جنازه د دوستانو په شتون کې وکړو، مګر 2-3 کورنۍ په هغه ځای کې راولاړېږي، د ده جسد خاورو ته سپاري او فاتحه یې په خپله سیمه نه کې بلکې بل ځای په بله ولسوالۍ کې اخیستل کېږي، په دې خاطر چې هلته بیا هم جنګ دی. نو داسې ډېر راغلي. د بل اکا زوی مې ژوندی تر ننه پورې د جنګ له وجې ورک دی، چې چا وژلی، چیرې وژلی، د څه دپاره یې وژلی، نن نسته. داسې خاله کور مې هم سته چې د یوه کورنۍ 8 کسان تللي. ما ته دا مهمه نه ده چې احمد د چا ملګری و، د چا سره و. ما ته مهمه دا ده لاسه ورکړي. همدا د وطن کیسه ده. اما چې الله دې
نور هم توفیق درکړي، خیر اوسي. دا پوښتنه مې ځکه وکړه چې وخت تاسو یو کمپاین په لار اچولی و، پیاده له هلمند نه تر کابله پورې راغلی، یو شعار مو درلوده چې موږ سوله غواړو، جنګ نور بس ده. دا حادثې مخکې له هغې کمپاین شوې که بعد له کمپاین نه وشوې؟ نه هغه مخکې هم سوي دي، د هغه نه وروسته مې هم څو د خاله زامن خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. زما د وړونو مرګ او زما د ځینو دوستانو مرګ، حتی د ډېرو نږدې ملګرو مرګ ما د دې فعالیتونو نه مخکې، ځکه هغه وخت زه یوازې د کمپیوټر یو ساده استاد وم په یو ښوونیز مرکز کې، خپل په ښوونیز مرکز یوازې مې درس وایه. خو کله چې په دې پوه شولم چې زما په درس باندې صحیح د یو څو کسان جوړېږي، اما عمومي فکر د ټولنې چې څوک خرابوي د هغه په مقابل کې فکري مقابله هیڅوک نه کوي. بیا نو ما خپل شخصي ګټې، خپل شخصي ژوند پرېښوی، برعکس دې ته راووتم چې په ټولنه کې عامه ذهنیت د جګړې په وړاندې جوړ کړو. او خوشبختانه ووایم چې نسبتا پرون ته نن امن دی. دا چې ستونزې سته، دا چې اصلي سولې ته نه یې رسېدلې، بیا هم موږ خپله پړ یو. انشاءالله وبرسېږو. کله چې له هلمند نه کابل ته راغلی، له کابل نه بیرته تر مزاره پورې پیاده لاړې، څومره وخت ونیو، څومره زمان، کومو ستونزو سره مخامخ شوې؟ ولا په پیل کې چې دغه حرکت مو را شروع کوئ، طبیعي ده زه خپله ډېر احساساتي او زما دا د ژوند یو لویه هیله و چې زه باید د سولې لپاره کار وکړم. نو طبیعي ده چې په پیل کې چې په څنګه له هلمنده تر کابله راتللو، د مختلفو عکس العملونو، د مختلفو حتی د داخلي ملګرو عکس العملونه، د باندې بیروني عکس العملونه د دې سره مخ کېدلو، خو خوند او په دې کې و چې موخه مې سپېڅلې وه او پیغام رسول. زما لاډ سپیکر له هلمنده تر کابله په لاس کې، او ما همدا شعار ورکوی چې جنګ زموږ په خیر نه دی، جنګ زموږ نه دی. همدغه رنګه د امن او د سولې د راتګ لپاره ډېر شعارونه ورکول. دا شعارونه ما ذهنا احساسول چې د خلکو په مغزونو کې ځای نسی. هغه سړی چې جنګ کوي د هغه په مقابل کې دغه فکري سنګر نسی. نو طبیعي څومره وخت ونیو دربارې ونیو؟ د هلمند نه تر کابله په 8 ورځو کې راورسېدلو، او له کابله تر مزارې چې په لڅو پښو مو سفر و، بیا په 4 ورځو کې ورسېدو. ډېره زیاته مننه، شکر چې یاستئ. بس الله تعالی به مو یو وخت دغه ټول ارمانونه پوره کړي انشاءالله. سلامت ژوند دې کور ودان. ډېره زیاته مننه. قدرمنونکو، دا به د نن لمر ماښام خپرونه چې تاسو ته مو راغله، تاسو په پاک سپېڅلي رب سپارم. چیرې چې یاستئ ارام او خوشحاله